3 منټ اخلم د غزل یو څو شعرونه دي چې قام په ننګ د شهید شوي پلار په سلي ماشوم خدای زده چې څه سبب وي مونږ پورې ویلي ماشوم ازادي سوي کیپ د دغه کیفیت څنګه وي شاکر صاحب ازادي سوي کیپ د دغه کیفیت څنګه وي چرته کې پرانیزه سیزني دی او تړلي ماشوم ازادي سوي کیف د دغه کیفیت څنګه وي چرته کې پرانیزه سیزني دی او تړلي ماشوم دی هم د تور نظام پسخا داړو نیوکه کوي دی هم د تور نظام پسخا داړو نیوکه کوي دا میسواکونه په پټپات چې دی نیولي ماشوم د سرمایې مهرباني جی دی هم د تور نظام پسخا داړو نیوکه کوي دا میسواکونه په پټپات چې دی نیولي ماشوم د سرمایې د بټۍ سواني له خشاک پیدا شو د سرمایې د بټۍ سواني له خشاک پیدا شو خدای زده خپه شمه په نوي زیږېدلي ماشوم د سرمایې د بټۍ سواني له خشاک پیدا شو خدای زده خپه شمه په نوي زیږېدلي ماشوم او په ځان می کال پس د تدریس اجرت حلال وګڼو په ځان می کال پس د تدریس اجرت حلال وګڼو داسې پوښتنې رانه کلاس کې دي پوښتلي ماشوم دا یو مرثیه ده سر ستاسو په اجازه باندې چې هغه ډېر طویل دی هغه نشم دا یو مرثیه یو څو شعرونه دي ستاسو توجه ورته غواړم چې د غره سړی یم ننګ هوډ لکه د غره هم لرم د غره سړی یم ننګ هوډ لکه د غره هم لرم د خدای نظار شمه د مومو غوندې زړه هم لرم داسې غم نشته دی چې زه یې دردولی نه یم خو د دې مرګ په شانې هېڅ غم لړزولی نه یم دا داسې مرګ نه دی چې کړل یې ولسونه خراب بلکې راتلونکي څو پیړۍ یې کړل نسلونه خراب دا مړ سړی د ژوند د هرې میکدې سړی و هم د سنګر هم د جومات هم د حجرې سړی و دې مړ سړي کې د ژوندون همه جوهر پراته وو دې مړ سړي کې سیم و زر د بحروبر پراته وو دا مړ سړی به همیشه د قام په ننګ ولاړو دا مړ سړی د خپل قامي شعور په اور لتاړو دا مړ سړی لکه غازي محمد جان یادېده دا مړ سړی لکه غازي عمرا خان یادېده دا مړ سړی د ایمل خان او دریا خان غوندې و دا مړ سړی د ګجو خان او باکو خان غوندې و دا مړ سړی په قریپي او پیرو خان غوندې و سر به مو سخو ګوم بیخي د باچا خان غوندې و مننه جی دا مړ سړی د ایمل خان او دریا خان غوندې و دا مړ سړی د ګجو خان او باکو خان غوندې و دا مړ سړی په قریپي او پیرو خان غوندې و سر به مو سخو ګوم بیخي د باچا خان غوندې و هغه چې مړ دی هغه چې مړ دی نو د زړه نه مې یو خدای خبر دی هغه چې مړ دی د کاله نه مې یو خدای خبر دی هغه چې مړ دی هغه چې مړ دی هر پښتون راته هغه چې مړ دی هر دښمن راته وهلي بړي زړې روانې او راتلونکې قصې ګډې وړي دا داسې مرګ دی چې د ذات او د وجدان مرګ دی دا داسې مرګ دی چې د هر ممکن امکان مرګ دی داسې وخت نشته دی چې مونږ پسې جړلي نه دي زما د خیال یارانو سڼې شو کولی نه دي چې بل څه غم چرته کې راشي دغه غم رایاد شي په هر نوي کربلا دغه ماتم رایاد شي چې هم په قد هم په قیمت باندې و دروند مړ دی یارانو ځان باندې را باندې کوي پښتون مړ دی ډېر مننه